إلى الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله ثم الحمد لله چې الله تعالی موږ تاسو بیا د قرآن باندې راجمع کړو او په دې یخنۍ کې په دې سختو حالاتو کې چې الله تعالی موږ ډېر په مینې سره په شوق سره دا د الله تعالی موږ تاسو باندې ډېر لوی احسان دی دا قرآن کریم د الله تعالی د ټول نعمتونو نه لوی نعمت دی او دا هیڅ الله تعالی هغه چاته نه ورکوي چا سره چې قدر او قیمت نه وي یا څوک چې د الله خوښ نه وي الحمدلله یقینا تاسو کې به د الله تعالی هغه خواله هغه صفت مندلې وي چې هغه د قرآن ته دراتلو د الله تعالی ته د نږدې کېدو ذریعہ وي الله دې په خپل دربار کې قبول کړي الله تعالی دې موږ تاسو ور باندې پوي کړي الله دې عمل کولو توفیق راکړي الله دې موږ ته اسانه کړي موږ وخت 5:30 بجې مقرر کړو خو بهرحال غالبا چې 5:30 بجې ته راتلل ګرانو څخه منظم ورو نا وخت کېږي ورځې لویږي نو اخر کې بیا یو وری خبره وکړو دا ټایم مخکې کې موږ 6 بجې به صحیح شي الله دې موږ تاسو ټول ته همت او توفیق راکړي الله دې موږ لپاره فائدمن کړي د قرآن کریم عزتمندو موږ د جنت او د جهنم او د قیامت ذکر کړو څومره چې الله توفیق را کړو څومره چې د الله خوخه نن به ان شاء الله د الله تعالی توفیق باندې څومره چې د الله مونږ نه وغواړي د جنت اعمال او د جهنم اعمال به ذکر کوو چې کم عملونه دي چې سړی جهنم ته ځي په او کم عملونه دي چې سړی جنت ته ځي دا خبره ځین کې کینه وای چې ټول شیونه نه بیانېږي په یو درس کې ممکن نه ده ځکه چې وخت هم کم وي بیا ورسته شپه ده یخنیم ډېره وي بیا زنانه هم وي خو چې د بیان شي یا یو ذهن بنده جوړ شي دغه چې ټول دین دوه قسمه دی یا ټول قرآن دوه قسمه دی یا ټول حدیث دوه قسمه دي یا ښه عمل دی یا بد عمل دی دا ښه عمل نتیجه ما خوځوي ما فلک تیز کوي صحیح نو یا ښه عمل دی یا بد عمل دی ښه عمل د جنت ته او بد عمل د جهنم دی بهرحال کوشش کوو چې ډېره حصہ یا بنیادی حصہ چې زموږ استادو هغه په اعمالو کې عام طور باندې کیږي مخبل کوشش دا کړی دی چې زه هغه اعمال را جمع کړم چې هغه عام حالاتو کې موږ تاسو ته لپاره فائدمن وي اول د جهنم ذکر کوو الله دې موږ تاسو ته بچ کړي الله تعالی دې موږ په دې باندې پوي کړي او د عمل کولو توفیق راکړي او تاسو ته مخکې ما سوال کړو چې دومره تاسو تکلیف کوي په دې شپې او په دې یخنۍ کې او په دې ماشومان سره او دا اسانه خبره نه ده خو کوشش کوي چې دا یادوي د دې ریکارډینګ حاصلوي کاغذ کی چا پکاروي کاغذ به مرته ان شاء الله فراهم کوو خو چې دا پوي شي سړی اوس دای کی به نور خلکو ته ورسي نه دا به ډیر زیات فائدمن وي الله دې وکي کوشش دا کوو چې خبره د قرآن او د حدیث مطابق وي خپل ځان نه خبره پکې لګه هم شامل نه کو الله تعالی دې موږ هم دغه صحیح توفیق راکړي الله دې موږ تاسو ټول لپاره فائدمن کړي الله دې موږ تاسو مشکلات هم آسان کړي دنیا او د آخرت نو اول د جهنم ذکر کوو چې جهنم بچا د پاره وي الله دې موږ تاسو بچ کړي ټول اول بدترین ګناه چې کومه ده چې الله په ډېر خفقېږي هغه شرک دی شرک باره کې الله فرمایي په سوره مائده آیت نمبر 72 کې تاسو کې څوک چې لیکنو ولې د آیتونو ځان سره لیکي دا تاسو ته ډېر زیاته فائدہ کوي
چې تاسو به کور کې ګورئ قران کریم اړه یو به تاسو مینه ورسره پیدا کیږي بل به تاسو ته یقین کیږي د الله خبره به د الله الفاظ کې اورئ. نو آیت نمبر 72 سورہ مائده کې الله فرمایي انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه، بشک خبره دادا چا چې الله سره شریک جوړ کو فقط په تحقیق سره حرم الله علیه الجنه، الله په د باندې جنت حرام کړی دی. شرک یو کو جنت په حرام دی. نو چرته وزي ومأواه النار د ځای اور دی وما للظالمین من انصار، ظالمانو د پاره وسوک مدد کوونکې نه وي. ځکه دنیا کې خو جیل تلاړ شي یا پیسو باندې خلاص شي یا سفارش باندې خلاص شي یا نور څه قوتونه استعمال شي. سورہ نساء آیت نمبر 48 کې الله فرمایي ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك، الله شرک نه بخي او معافي کوي چاته چې خوښ شي. ډېر خطرناک شی دی، ډېر ځان ته ساتي، ډېر احتیاط کوي شرک سره. عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د دې تشریح کوي چې شرک دومره عجیب شی دی چې په تور شپې کې په تور کانی باندې تور میګه رواني او ته ګوري او خبرې کې ته نه هم د کارنګتانه به شرک کیږي او ته به خبرې کې نه. د شرک باندې قسمونه دي چې ته مقرره شي به تاسو ان شاء الله پویم کوم را دي. همدارنګه مسلم شریف کې حدیث ته جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ روایت ته چې یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه چې دوه شیونه داسې دي چې هغه واجب کوي جنت او جهنم. یو د شرک چې دا جهنم واجب کوي، یعنی چې شرک کو د باندې جهنم واجب شوه د جهنم ته ځي، او چې شرک نه کو د جنت ته ځي، یعنی موحد سره چې شرک نه کړي د جنت ته ځي. همدارنګه حدیث نور هم دی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایي چې تاسو د عبد غنه پښتنه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم د سعنا چې د الله څخه حق ته د الله حق داده چې هغه سره شریک نه جوړي. نو بیا پښتنه کوي چې د بنده حق څه ده، بنده حق داده چې الله تعالی جنت ورته ورکي. د بخاری شریف حدیث الله تعالی دې تاسو کوی کی. دینه بعد بیا دویم نمبر کافر ده. کافر باندې الله فرمایي واتقوا النار التي اعدت للكافرين، هغه اور نه ویریږي چې کافر ته ما تیار کړی دی، تیار کړی شوی دی کافر ته پر کفر دی. کفر د پنځو شنو ټول نه منکر وي یا دې کې یو شی نه منکر وي، لکه د الله قران اخرت یا د پنځه د اسلام شیونه چې کوم دي مون حج زکات یو شی نه سره منکر دی بس دا کافر دی. د دې به تشریح نور ما حدیث یا تفصیل اشاره بهر حال چې د الله د احکاماتو د ایمان پنځو شیونه نه یا د اسلام پنځو شیونه نه یو شی نه هم یو سره منکر وي دا کافر دی. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قصدن منځ نه کو به کافر دی، فقط کفر د کفر وکړ. بیا الله دې موږ تاسو معاف کړي. دریم نمبر منافق ته. منافقو کو تفصیل د آسان غیدا د چخکارا یو شان دی وی په پټه بل شان دی، دوا پړکا دوا مخه دوروخه دلته یو شان دی الته بل شان، ښکارا یو شان دی د نظرې بل شان دی. د بیا څلور مشهور نشانی دي چې کله وعده او کې خلاف کوي، چې خبره کوي دروغ وایي، چې امانت ورکوي نو خیانت کوي، او چې جګړه شي نو بیا کنځلې کوي. دا منافق ته چې څلور وړه صفاتونه شاکي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دی به هم جهنم ته ځي. الله فرمایي په سورۃ النساء آیت نمبر 145 کې ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین به د اور په ښکته حصے کې وي، د اور نه د جهنم نه. د منافق سزا به د مشرک نه هم ډیره زیاته وي، مشرک بم جهنم ته ځي خو په سزا کې منافق ته ډیر زیات ځکه چې د اسلام لپاره د لستونی مار دی، خطرناک ډیر دی، نقصان ډیر رسول دی. ښکارا باندې مومن کاری مسلمان کاری او زړه مومن او یا مسلمان نه دی دا به جهنم ته ځي. سورۃ توبه کې هم الله تعالی فرمایي چې وعد الله المنافقین والمنافقات والكفار نار جهنم خالدین فیها، الله کړي د وعده د کافر او منافق سره چې دا به جهنم ته ځي او همیشه به جهنم کې. سودخور خدان پویوي خد تحقیق سره اوري او آیاتونه ته وګ دی، زما خبره ته دومره توجه مو ور کوئی ځکه آیات یا حدیث بیانېږي په دې بنیاد باندې ووري دا د الله خبره ده او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده. تاسو به تحقیق کوئ، خپل مطالعه کوئ. نن سبا الحمدلله چې سره موبایل نیټ ته دا ټول شی نور آسان سره پکې راوړي. سودخور باره کې الله فرمایي سورہ بقره آیت نمبر 275 کې الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، هغه کسان چې سود خوري نه بودريږي د قیامت پر ورځ داسې بودريږي لکه شیطان چې مسکړې وي، لیونه کړې وي شیطان.
وجد لاس لګولونه لکه موږ څه د پیریانو سي د لیونی دی عقل کار نه کوي د به قیامت کې د حواس باختره پاتې لیونی حرکتونه وکړي دغه د دنیا کې سود خوړل دي نو دا ولی بداسي وي دا الله تعالی فرمایي ذالک بانهم قالوا انما البيع مثل الربا د دنیا کې ویل چې سود خدا سي دی لکه کاروبار نو ولی سود حرام دی بیا کولونه او اعتراض هم کولو نو الله فرمایي واحل الله البيع وحرم الربا الله تعالی سود حرام کړی دی او کاروبار حلال کړی دی نو چې څوک چې دا سود نه منع نشو او بیا یې کوي ومن عاد فاولئک اصحاب النار دا د اور ولدي دی به اور تزي څوک چې سود خوري دا به اور تزي هم فيها خالدون دی به همیشه پدې کې وي دغه به سود خورون کې سود ورکون کې اغستون کې لیکون کې گواکیدون کې دا ټول به جهنم تزي او د سود وړ ګنا دا د 36 کرته یعنی لګ سود دا دومره غټه ګناه ده لکه شپږ درشوارې خپل مور سره بدکاری وکي یعنی یو سړی خپل مور سره بدکاری کوي دا څومره ګناه ده یو سړی بار کوي شپږ درشواره مور سره بدکاری وکي دا د یوې روپۍ د سود نه ډېره زیاته بده ګناه ده دا وړه ګناه ده سود ډېره غټه ګناه ده دا دومره بدترینه دواړو ته بلکې څلورو وړو ته یو شانته ګناه ده الله دې موږ بچ کړي دا د بینک ټول کاروبارونه یا نور سودونه دي الله دې موږ معاف کړي هغه سړی چې په باغدامنې خزه باندې تهمت ولګي دا هم جهنمی ده سورہ نور کې الله فرمایي آیت نمبر 23 کې ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والاخره ولهم عذاب عظيم څوک چې په باغدامنو خزو الزام لګي سړی هم پکې مراد ده خبرې کوي دا خود زناکار دی او دا خو بدکار دا خبر نه دی دغه د پوره حکم دی چې داسې د پسترګو لیدلی نه لکه کوي کې چې پړې کته کوشوي نو گواہی بنه کوي چې د سړی بدکار دی دا خزه بدکار ده که او دی ویلی نو اتیا کړي بو ایته د پاره د بیرست احکامات نور خبرال پدې شنو کې مو پریوز دی چې دا فلانه دا بدکار فلانه بدا بدکار الله تعالی دې تاسو بچ کړي و هلاکیدون کې ګناهونه څنګه سړی هلاکي جهنم ته بوزي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي او دا هم د بخاری شریف حدیث ده هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو شرک یو جادو د تعویذونه مایذونه د کوډې موډې چې کوي په دې کې اکثر د جادو اثر وي دا کفر دی دا چا چوک دا کافر دی جادو کفر دی به د دې قسمونه دي بهر حال وقتل النفس التي حرم الله مرکول د چا قتل کول د چا او د مال د یتیم خوړل او سود خوړل او د جنگ په وخت کې د جهاد په وخت کې تختیدل او پاک دمنو خدو باندې الزام لګول دا وکسان دا به جهنميان ولادین به بچ کی هلاکون کی ګناهونه دي فحاشی قرون کی دا ګوري عام غونته ما خلک ډیر توجه سره واوري مخکې مونږ نور خبرې وشو نو وختم شو لګډ وډ شو خبرال تاسو خو توجه سره دا واوري کم سړی چې فحاشی خوري بے حیايي خوري تصویرونه دي غاني بجاني دي میډیا دي ټي وي دي وغيرها د ډمي دي د پودونو کې چې خلک راولي همدا غره چې هر هغه شی چې هغه فحاشي سره تعلق لري بے پردګي سره تعلق لري دا چې څوک خوري دي الله وای دا به جهنم ته ځي الله فرمایي سورې نور آیت نمبر 19 کې تاسو لږ ځان سره نوٹ کوئ دا ګورئ بیا یا دا ریکارډینګ تاسو واورئ دا موږ چې د معاشري کې کوم ګناهونه کوو دا وړ ګناهونه نه دي الله تعالی فرمایي ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه من الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون اغه کسان چې بهای خوري په مؤمنانو کې د دې لپاره به دردناک عذاب وي الیم درد وي شدید ترین دردناک په دنیا کې هم او په آخرت کې هم او تاسو الله تعالی فرمایي چې زه پوهیږم تاسو نه پوهیږئ په دې وجه دومره سخت سزا ولې ورکوم قتل کول د مسلمان قتل کول د موږ عام شي بدیانی شي وای تا داسې کړی او داس یو له دوه له لسوله سره داسې را تخکارینا دا خو غیرت مسله ده دا خو پښتو مسله ده دا خو د زمکه جګړه ده دا خو دا داسې وړه خبره نه ده الله فرمایي سوره النساء آیت نمبر 93 کې 93 کې ومن يقتل مؤمنا متعمدا چا چې مؤمن قصدن مړ کړو قتل کړو نو د دې لپاره څلور ګناهونه دي سزاګانی دي فجزاؤه جهنم تبزي خالدا فيها همیشه به پکې وي وغضب الله عليه دا الله غضب وي په د باندې غصب وي الله ورته
ولعنه او لعنت وی په د باندې دا چا چې مؤمن قتل کو په هر څه قتل کو دا په کې چې چا چې ورته قتل کو همغه د قتلونو داسې اساني سره کوو ته وایي چې لکه ډېر د ثواب کار دی اړ د غیرت کار دا غیرت نه ده دا جهل دی کفر دی دا بالکل دا کفر د اسانه خبره نه ده نو الله فرمایي وعد له عذاب عظیم الله دې ته دردناک لوی عذاب تیار کړی دی بدکاری کول زنا دا ډېر عام ده زموږ په معاشره کې الله دې ته معافي وکړي الله فرمایي فرقان آیت نمبر 68 اور 69 کی 68 69 کې الله فرمایي والذین لا يدعون مع الله الها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما چا چې زنا وکړه او زنا مکوي کچا وکړه دا ګناه نو دا به چول شي په جهنم کې سزا کې یضاعف له العذاب يوم القيامه او د جهنم کې وروا چول شي ويخلد فيه مهانا هغه کې بده همیشه وي او سپک په کې پروت وي ذلیل بیا نور حدیث د دې دي خو تاسو یو واوري چې صرف تاسو ته اندازه لګیږي چې د جهنم کم اعمال دي سړو سره بدکاری کول نرانو سره بدکاری کول نن سبا د پښتنو کې ډیر زیات ته د ډیر شدید ترینه سزا ده اول خو قیامت کې سزا لته تاسو واوري سوره شعراء آیت نمبر 165 166 او سوره هود آیت نمبر 82 پدې کې الله تعالی سزا خود لیدا اتعتون الذکران من العالمین تاسو نرانو ته ورځي نر سره بدکاری کوي تاسو وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم الله حالان کې الله تعالی تاسو خدای پیدا کړی او تاسو سړو سره لکانو سره دا کار کوي بل انتم قوم عادون تاسو ډېر زیاتی کوونکی قوم یې نو سزا یې څه ده فلما جاء امرنا جعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليها حجاره من سجيل دا علی رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ خپل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم داسې واقعا راغلی و نو هغه او فرمایل چې داسې سزا ورکړي لکه څنګه چې قوم لوط ته الله تعالی سزا ورکړي و الګ چې الګ ته ورغلی او دواړو ته د مفعول په کلاړ بدترین دی د کوم چې دا کار کوي او د برنه د هم د عمر سزا قابل دی نو سزا یې څه نو د لوط علیه السلام قوم الله تعالی داسې اوچت کو دا اوچت کو بره اوچت کو بره نه بیا په ځمکه راو ورځو او بره نه بیا په کانو باران ور باندې ورو نو بیا علی رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د دوړو فیصله دا چې کم الګ سره بدکاری کوي کم سړی الګ سره بدکاری کوي د اوچت بنگلې ته وخیږي او بره نه راو ورځو او بره نه په کانو واله یعنی عام د سزا د زنا مو ورکوي بلکې دغه سزا ورته ورکړي چې بدترینه سزا وي د لپاره او یا زور دیوال پر راو ورځوي بهرحال ظلم کون کې ظالم ظلم وای حق تلفیتا د بل حق کون کې کزمکه کی خوري او ک فیصله کی خوري او ک دکان کی خوري او ک پیسو کی خوري څنګه چې خوري د باره کې الله فرمایي سوره شورا آیت نمبر 42 کې الله فرمایي انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الارض بغير الحق اولئك لهم عذاب اليم یقینا لار خو پاغو کسانو باندې دا چې ظلم کوي په خلکو باندې او فساد کوي په ځمکه کې په ناحق سره همدغه خلک دي چې د لپاره عذاب دردناک ته دردناک عذاب وي دي لپاره چې د خلکو مالونه ځایونه ځمکه دا نن څوړل آسان سره د خلک کوي د قبضه کول او پلاني کول او فیصلو کې زیاته کول پیسو کې زیاته کول وغیرہ دا ټول ته مراد دي یتیم مال خورون کې سورہ نساء آیت نمبر 10 کې اللہ تعالی فرمایي ان الذين ياكلون اموال اليتامى هغه کسان چې خوري مالونه دي یتیمانو ورارونه دي خوريونه دي نور څوک دي ماشومان دي د غي مال خوري ظلمن په ظلم سره انما ياكلون في بطونهم نارا دي خپل خېټ ته اور اچي الله فرمایي حقیقت کې دی په خېټ ته اور اچي وسيسلون سعيرا او زرد چې دی به جهنم ته ور واچول شي د یتیم مال ډېر خطرناک دی صحابه کرامو بدون احتیاط کو چې هغه ته به کور کې پخله بیل کو چې اسنه چې زموږ د روټي ور سره ګډ نه شي دغه په ترکاری کې بهرحال د دې به بیل تفصيلات کې هغه چې مقیم لایوږي به تفصیل سره وایو شراب جواری درگاه د مایا زایونه چې د مړو په نوم باندې دي یا بل څه نوم باندې خلک چې ورزي د تبرکاتو د پاره هغه باندې کې سوره مائده آیت نمبر 90 کې الله فرمایي خن نوٹ کوي ځان سره خپل قران کې بیا ګورئ تاسو نه چې کله موږ چې بل څه یو یا بل څه مذهب مسلک ولایو نه تاسو د قران خبره ده تاسو بیا واورئ چې تاسو اندازه لګیږي دا څومره غړ غړ ګناهونه دي موږ چې کوو
یا ایها الذین آمنوا یا مؤمنانو انما بشک خبر دا بلنه دا الخمر شراب والمیسر جواری والانصاب نصب نمایا زی چې خوخ کړي شی وی چې پلاني دي اعتراضات فلانه زیارت فلانه دا فلانه رسیدلې فلانه زبر فلانه سوا د خپل جماعت نه او درې جماعتونو ته تلل دي یو خپل جماعت ته کوم چې ستاسو د محلي د کلی دی او درې نور ته تللی شي ثواب د پاره مکې ته مدینه ته بیت المقدس ته بل جماعت ته ثواب د پاره نه ځي الا دا چې تعلیم د پاره ځي تعلیم یې راځي ته سبق وایم یا قران زده کوم یا خط تقریر د غاورم د دې لپاره نه ځي چې هغه کې ثواب ډېر دی نو ځکه زما او بیا نور قبرونو ته کفر ده بالکل نو الله فرمایي سورته مائده آیت نمبر 90 کې والازلام غشي لګول لاټري پښتو کې اردو کې موږ لاټري چې ورته وایي دا پیسې واچي چا چې وته بس دا لاړې عام زموږ کیستونه نه هغه کې حق نه وایي کی لاټري کې دا پرایز بوند چې کم دي دا انعامي بوند چې کم دي دا پکې راځي لاټریانو کې یا نور لاټریانې چې وي دا گاډه د په دومره پیسو کې چاته چې وته دا ټول لاټري دا ځکه په عربی کې ازلام وایي نو الله فرمایي چې رجس من عمل شیطان دا ګندګي دا د شیطان عمل دی فجتنبوه دینه بچ شي لعلکم تفلحون دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ فساد کوم کې بس مکه کې بګار راوستون کې روغ شی ورانون کې د دې په ډېر تفصیل دي د مخ کې یو مصیبت تیر شو الله تعالی دې موږ تاسو په امن کې وساتي دا غسه نورم په جسمکه کې فساد نظام بګاړوي جمعات ورانوا کله ورانوا روډ ورانوا پټه ورانوا وغیرہ جنگ جګړه جوړوا هغه د پر هم دردناک عذاب د سورته مائده آیت نمبر 33 کې الله دا سے فرمایي انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا بشکا کسان یحاربون چې فساد کوي جګړه کوي الله او د هغه رسول سره او پس مکه کې هغه کوشش کوي د فساد کولو نو یې قتل کوي او یې پانسي ته وخیجوي او یې خلاف باندې لاس خو پرې کوي خیلاس او چپخو ورته پرې کوي او یې د ځمکې نو بسي دا ټول سزا ورکول شي دا به قوانين دي اسلامی قوانين دي کته چرته ټول قران کریم ما سره ویل نو ان شاء الله دا ټول باندې کویږي نو ذالک لهم خزي دنیا دا دنیا کی شرمندگی ده چې خیلاس او چپخ پرې پری ولهم فی الاخرته عذاب عظیم اخرت کې به دردناک عذاب دی لپاره او دې کې موږ معاشري کې ډاکوان په دې کې راځي ډاکو چې ونی وای چې نو خیلاس چپخ په دې پرې کیږي یا بلیو فساد کو خلق یا رول دماکی کولې نور وغیرہ دا مخکې تیر شو دا یو مصیبت بهرحال کبر کول غرور کول ځان لوی ګڼل سوره بقره آیت نمبر 34 کې الله فرمایي وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ ابلیس ولې سجده ونه کړه هغه غرور وکوي زه د ورنه جوړه مو زه څنګه د سجدي کوم نو د کافرونو شو او الله تعالی به جهنم ته اچي به حدیث نو دی بار ډیر زیاتی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د زری برابر چا کبر وکړو کبر زما صادر ده د زما صادر راکګلو زه به جهنم ته اچوم زری برابر کبر ځکه چې الله اکبر لوی الله ده لوی خو الله ده پاره ده انسان برابر عاجزی ده انسان خو عابد ده عابد وای عاجزی ده ادمه چې کومه مستی ده کومه چې موږ کېدا بهرحال بیا الله فرمایي سورته لقمان آیت نمبر 18 کې دا له شوق سره تاسو واورئ دا دې لپاره وایي چې خپل عمل درست شي دشمن ځان ته مخته کوي چې هغه د خپلانه داسې ده نه زه خدا سي نه یم بیا به تاسو کې ان شاء الله فرق برازي نو الله فرمایي سوره لقمان کې آیت نمبر 18 کې ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا خلمکه غو خلکو ته دا د کبر دوه داسې شونډې موږ بوسرو بسوسو او ما پزمکه باندې داسې د غرور د وجنه قدم مضبوط کړه د غرور او د کبر د وجنه ځکه چې دا الله تعالی فرمایي ان الله لا يحب كل مختال فخور الله مين نه کوي غیدون کی سره او ځان باندې فخر کوون کی سره همدارنګ رسول الله تعالی فرمایي خودکشي کوون کې ځان چې پخپل مړ کی ځان چې پخپل مړ کی دا صرف یو هغه علی سره ځان مړ کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دی په قیامت کې جهنم کې عمره علب ورسره مسلسل بزان دا وځي داسي خو هغه هم په خودکشي کې راځي چې د احتیاط نه کوي هغه هم په خودکشي کې راځي سوره نساء
آیت نمبر 29-30 کې الله تعالی فرمایي ولا تقتلوا انفسکم خپل ځانونه مقتل کوئ خپل ځانونه مقتل کوئ ځکه چې دې بیا څه شدید سزا ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا دا به موږ اور ته ورواچو چا چې قصدن ځان مړ کړي به اور ته اچو د مالدارو یا د حاکمانو غرور چې مالدار شي حاکم شي منبر شي افسر شي دغه خلک غرور نه کوي د غرور خطبه گاډي نشي وړي دا غي باره کې الله تعالی فرمایي سوره بقره آیت نمبر 206 واذا قيل له وقالت ولي شدت اتق الله الا نو يريغا اخذته العزه بالاسم د ځان ته اونیسی عزت په ګناه سره و ماته داسې وایي زه خدا سي لوی سره یم او زه خدا سي منبر یم او زه خدا سي افسر یم یا زه خدا سي گورنر یا صدر یم او پلانې پاتې شو یم وغیرہ نو الله وایي د سړي د پاره سدي فحسبه جهنم د دې لپاره جهنم کافی ده دا د غرور د کبر اغسته د خپل منبري او د خپل افسري یا د خپل نور تعالی چې ور کړی دي ولا بئس المهاد او ډېر خراب ځای ده الله ولا رسول او مؤمنان سړي او زنانه چې تنګي الله ته بدرت وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بدرت وایي یا مؤمنانو سړو یا مؤمنانو زنانه ته چې بدرت وایي تنګي دغه خلکونه محله تنګي خامخه محله کې مصیبت ځنه خلکونه لاري ولا تنګي خامخه یو مصیبت همدغه سي مداسي خلکو د پاره الله فرمایي تاسو دا ووري تاسو به حیران شئ چې الله فرمایي ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره واعد لهم عذابا مهينا چې تکلیف رسول الله تا رسول الله تا او دې لپاره دنیا او آخرت کې لعنت ته والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات چې تکلیف ورکو مؤمنانو سړو مؤمنانو زنانو ته بغیر مکتسبو فقد احتملوا بهتانا واسما مبینا د لپاره هم شدید ترینه سزا ده دغه د بهتان وتړل دا چې مؤمنانو د لپاره سوره احزاب آیت نمبر 58 کې همدارنګي بخیل کنجوس پیسې چې نه لګي په ځای باندې هم پیسې نه لګي بس اډیر زیات تصور ته خپل جبه کې ډېر زیات کنجوس چی وي چې ضرورت باوجود هغه خپل پیسې لګای نه د الله په لار کې نه ورګي غریب ته نه ورګي خځه بچو باندې داسې ژوندۍ را تنګ کړي هغه باندې الله فرمایي سوره النساء آیت نمبر 37 کې الله تعالی فرمایي الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل هغه کسان چې بخل کوي او خلق ته هم حکم ورکوي د بخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله څه چې الله ورکړي دا پټي پیسې ستنه ده تبا شو غرق شو کاروبار څنګه ډیر غرق شو نشته هیڅ نشته غرق شو بالکل مړ شو ختم شو پټي د خپل پیسې د خپل د الله چې کوم نعمت ورکړي دي په دې باندې باندې لګي پټي چې تر څو خارنه څوک نه قرضونه غواړي چرته یا څوک نه صدقه ونه غواړي الله د نعمتونو پټي نو الله فرمایي واعتدنا للكافرين عذاب مهینا داس خلق د مد سپک ترين عذاب تیار کړي ځکه چې الله فرمایي سورۃ الضحى کې چې واما بنعمت ربك فحدث چې الله درکړي دي نو مایا کا دې لپاره نه چې بل ته تکلیف ورکړي بلکې الله شکر ادا کول باندې الله شکر ادا کوي په دې باندې غلطي فیصله کوونکې حدیث ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترمذی شریف چې درې قسمه فیصله ده یو صحیح فیصله ده دوه غلطي دي چې دا به جهنم ته ځي یو حق پیژندل خود قصدن غلطه فیصله وکړه که غریب یو کمالدار دی کار ته وړو خپته و چې حق د دې او د پدی بل حق یو کړه دویم حق پیژندلونه کوشش مو نه کوي وی پیژني یاره بس دا یار دوست به د حق فیصله کوا یا ځان ما خبره وا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا دواړه جهنميان دي دا دواړه جهنميان دي د جهنم ته دي وجه فیصلو کې زیات احتیاط کوي همدارنګه jihad نه تقیدون کې کله چې نفیر عام شي اعلان شي د jihad یو سړی jihad تلاړ التنه د ير نه راو تقیدو نو سوره انفال آیت نمبر 16 کې الله فرمایي ومن يولهم سوق چې او تختی شاواړی يوم يزيد بدا غورز دبره شاخ فلا الا متحرفا لقتال او متحيزا ها كجنگ پر رسو شوی بیا حمله کوي لکه علي رضی الله عنه تقرار ولیکيږي ابو رسو شو بیا به حمله وکړه کدا سنو اس او تختدو نو فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم د الله په غضب کې اختشو د پر جهنم د جهنم تزي وبئس المصير ډیر خراب ټکانه ده همدارنګي الله باندې دروغ تړل الله باندې دروغ تړل دا ډېر خطرناک ګناه ده او موږ په کې ډېر زیات موږ یو الله تعالی دې موږ معاف کړي خاص کر زموږ رزق خپل ځان اول یادوم بیا په کې زموږ نور ملایان صاحبان
عموما موږ په الله باندې دروغ تړو. څنګه تړو هغه درته خیم. اول د آیات واورئ سورۃ الزمر آیت نمبر 60 کې چې الله تعالی فرمایي ويوم القيامه ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسوده اليس في جهنم مثوى للمتكبرين. دوی به جهنم اور تور کړی وي. نو بیا پوښتنه کوي د جهنم اور د تکبر له ځای نه دی دا چې دا کار کوو. دا موږ د دنیا کې کوو. الکه دا فلانه کار ولې کوي؟ دا میلاد د فلانه دا خو الله ویلي دي. کوم ځای کې ویلي دي؟ قران کې ویلي دي. یو آیات به درته وایي دا څه معنی به درته وایي ته وایي ګرځي هم داسې ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی کړی دی داسې به درته وایي ته وایي چې لکه د حدیثو من نه راويستا او حال دا چې نه قرآن کې نه حدیث کې نو خپل غلط کارو کو پاله هم دروغ تړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ما باندې دروغ راو تړل اگر کغه خبره صحیح وي هم خود ته معلومه نه و نو دې خپل ځای په جهنم کې وګوري د جهنمی دی. دغه د الله ولا رسول باندې دروغ ویلي. بیا به هر حال خائن حکمران هغه حکمران چې هغه خلکو سره خیانت کوي حقونه خنه تقسیموي زموږ د حکمران منبران وغیرہ دا ټول په دې کې شریک دي. الله دې موږ ته معافي وکړي. الله دې دوی ته هدایت وکړي چې خیانت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری شریف حدیث ته چې دې باندې جهنم جنت حرام دی دې به جهنم ته ځي. همدارنګي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مسلم شریف حدیث ته چې آخر وختونو کې به دوه کسان جهنم ته ځي. یو به خلق وهون کی وی چوکې به ورسره وی خلق بوهي ظالمان وي ډنډې به ورسره وي لې پلې سزاګانې ورکول لې پلې خلق وها په دې مخکې خلکو کې دا ډېر تشوي د طالبانو وغیرہ کې هم داسې ډېر اسی دا راونی سواه او دایرونی سواه دا دویم خاص واوري او زنانه او تاسو خاص واوري چې د کپړو اچولو باوجود به بربندي وي. کپړې اچولو باوجود به بربندي وي. مثال د تخایم زکه چې خپ پوي شي زکه چې بیا تاسو پويږئ نه به د ډیره معافي ځنه خبره سړی د پوي د پاره کوي کله چې مجلس کې کولای نشي. دې د پاره سورته احزاب او سورته نور کې الفاظونه دي چې ابهار ښکاروي سیندا یا شاته ځایونه دي دا چې کپڑے واچو چې نور پکې رانیخ کا ولې نه غي په دې لپاره نه غي چې خلک توجه کوي. همدا غره دا سندل واچو ټکهار کوي. همدارنګه داسې عطر ولګو چې بوی کوي خلکو ته ورزي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا خزه جهنمی ده چې داسې کوي دا د جهنم زنانه ده. همدارنګه دی حدیث کې هم ده نو داسې کپڑے اچولي وي چې سره د کپړو اچولو ده بربند وي او سر باندې دلته بوټه کړی نن سبا تقریبا هم داسې دلته سر باندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې فرمایي بخاری مسلم شریف حدیث ته چې داسې لکه د بختی اوخ بشان دي دا کوبه دلته راوستلې دا به د جنت خوشبو به هم نګوري او دا به جهنم ته زیاده سي خلق د دواړه یو هغه ظالم سره او یو داسې زنانه. مسلمان حق وهم کې مخکې تیروم چې دا د مسلم شریف حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو د مسواک ډالۍ هم ولې نه چې د بل چا دی اوهلا دا به جهنم ته زی جنت په دې باندې حرام ده. رشتې کټ کون کې ترز وای ترور وای ماماز وای ورور تر ماما کاکا وغیرہ دې سره تعلق ختمول بدی کول زیاته کول تعلق نه جوړول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دې باندې جنت حرام ده دا به جنت ته نه چې رشتې کټ کوي خپلوالي کټ کوي خپلوانو سره بدی کوي دا به جهنم ته ځي. خپل پلار تبدیلای خپل پلار بل چاته وایي زه د فلانی زوی ما یا خاندان بدلای زه د فلانی خاندان نه ما خپل خاندان من یا شرمېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری شریف حدیث ته چې دا څه وکړل په دې باندې جنت حرام دی به جهنم ته ځي چې خپل خاندان څوک بدل کی. همدارنګي محلي ولا تنگون کې پړوسی دا چې څوک تنگي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پړوسی نه څوک تنگي محلي ولا نه دا سړی به جنت ته نه ځي د باندې جنت حرام دی به جهنم ته ځي. همدارنګي چغل خور ستا خبره د تر سوا د خبره د تر سوا د خبره د تر سوا زنانو کې دا خبره ډیره وی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د یو بل خبره رسون کې د به جهنم ته نه نوځي الا دا چې خیر په بنیاد باندې خیر اور سوا کله کې دروغ وایم خیر دی چې دا پسې خې خبرې کولې خسړې دی او ته مخ بکیږي وغیرہ جوړې لپاره کدا سي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هم غنښت. همدارنګي حرام خورون کې لګ حرام هم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کومه غوخه د حرامونو جوړ شي د جهنم اور سوځي خامخه اگر کا غډیره لګولې نه په حرام به جهنم. هغه سړی چې بوډاوي زناکاری
بوډا زناکار رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بوډا زناکار دروغجن حکمران او متکبر فقیر چې د غریب خو تکبر کوي نخیږي دا به جنت ته نه ځي دی باندې جنت حرام دی دی به جهنم ته ځي د مور پلار نافرمانی کوونکې د مور پلار نافرمانی کوونکې دی باندې کې حدیث ډیر زیات خو ما خو یو جمع کړی دی چې صرف تاسو ته یو اندازه ولګیږي کم بچی چې د مور پلار خبره نه مني دی به جنت ته نه ځي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جنت د مور او د پلار د لارې کې دی دا چې په دې لارې را نشي جنت ته دا چې جنت ته نشي تللی همدارنګه هغه زنانه چې سړی ځان نه جوړ کی یا هغه سړی چې ځان نه زنانه جوړوي نن سبا د اجراګان چې دي چې اکثر ټیک ټاک کې اپریشنونه کړی یا شکلونو نه بس خزه توپ غونډه کوا سرونه لا واخه غونډه او شکل جوړوا د خدو په شان دي وغیرہ یا کپڑے او جو د زنانه یا زنانه ځان سړی جوړي نو دا به هم جنت ته نزيد باندې جنت حرام دي جهنم ته وځي دیوس پښتو کې موږ دوس چې ورته وایي دوس الله فرمایي د باندې جنت حرام دي او جهنم ته ځي دیوس هغه سړی ته وایي چې په خزه باندې غیرت نه کوي پلور خور وغیرہ باندې کاغه بازار کې درځي او کبي پردې ګرځي او کبي حایي کوي او کا سړی ته ورځي او کا سړو سره خبرې کوي د باندې د غیرت نه وځي د بی غیرت د عالم ډېر بدی شي د بی غیرت د عالم ډېر بدی شي دا چې سړی به جهنم ته ځي د افغانانو ته مردګه وایي چې په خځو خپکیږي نه او عربي کې ورته دیوس وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بد مزاج سړی سخت مزاج سړی چې هغه خلک د خلینه تنگ بیچاره وخت کنزل کوي بد رد کوي څوک سره ملاویږي نه دا به جهنم ته ځي هغه زنانه د غتیر شولا خدا سي یو بل حدیث هم ده چې جهنم کې بدا سي تنور بوي چې سر به تنگ وي کوزبوي او د زنانه په کې د سینونه او د وختونه زوړندې کړی شي وي دغه د سینو د وختو به پردګي وکړي دا بربندول داس نه چې بربند کې دا بدرنګ شی دی خدا سي رانی غکړی وي ته وای چې لکه بس خلکو ته توجه ورکوا بهر حال بیا هم د غرنګي هغه چا قتل کوونکې چې هغه مسلمانانو سره پناه غوښتي دا مثلا يهودي دی عیسائی دی او هندو دی هر څوک چې دی په مسلمانانو علاقې کې اوسېږي نو د دمر کول هم الله تعالی فرمایي دا چې مړ کو نسائی شریف کې حدیث ته دا به جهنم ته ځي هغه زنانه چې به ضرورت طلاق اخلي خامخ طلاق اخلي بس سړی خو نه دی وای ماته طلاق راکا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا سي خځه باندې د جنت بوی هم حرام دی چې دا خامخ طلاق اخلي دا ابن ماجه حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ترمذی شریف حدیث ته چې د مسلمانانو د امارت نوزي خروج چې ورته ویل کیږي دا کافر دی او دا کافر دی او دې پسې خلاف توپکو کو تکرواله جګړه کوا او دې پسې کو تکرواله جګړه کوا دا به هم جهنم ته ځي هغه سره چې په ما باندې دروغ وتړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری شریف حدیث ته فلیتبوا د خپل ځان لپاره جوړ کو ټکانه په جهنم کې او بونه چې انکار وکي څوک دنه ابو غوړي ته ورته انکار وکي مسلم شریف حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ابونه انکار وکړي د لپاره قیامت کې شدید ترین عذاب د سزا دا ورته زګه تاسو کو ابو ویو ته نه ور کوي هغه پیپته او کوی دی او کسکلو بو دی او کنوري دی وغیرہ قسم خورون کې تاجر شغه قسم خوري قسم په خدای په دومره راوړل دی قسم په خوري چې دومره دی قسم په الله چې دومره دی نو دا قسم خور تاجر دا به هم جهنم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دردناک عذاب وي د لپاره مسلم شریف حدیث دی همدارنګي پنسي د گیټونه ټیټول سړو د لپاره مسلم شریف حدیث بخاری شریف حدیث دی ما اسفل من الازار چې څومره حصہ د گیټونه ښکته وا فنار دا به اور کی وی دا به دنيته د قبر او د قبر نه قبر دا خلکو ځان نه جوړ کړی دا د باندې زیاته حدیث دی پنسي د خود گیټونه ټیټول هغه پچاده او صادر دی او کمیس ته هر شی دی دا به جهنم ته ځي د تکبر په بنیاد باندې خیانت کوونکې خیانت امانت کې خیانت کوونکې یا خبرې کې انورو کې سونی او د سپینو زرو استعمال کوونکې سړی دا به هم د دې خپل خېټه ته جهنم اچي استعمال مطلب خرڅول نه استعمالول په خپل څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم سړو لپاره سنا او رحم دا منی کړی دي همدارنګي اغه زنانا چې بدر دی وای او په خاون باندې هر وخت لعنت کوي او ناشکر دي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری شریف حدیث ته زنانه او ترابیل شو ورته ویلي چې تاسو صدقې ډېری کوي ځکه چې ما جهنم کې تاسو ډېری ولیدای نو پښتنه وکړه چې یا رسول الله ولی ناغه ورته فرمایل چې ټول عمر به
خېګړه کوي خدي سره کوي به خلګه به خزه خپشي بیا وای چې تا خو ما سره د خېګړه کړی نه ده ناشکر دي خزه نو د خاوند ناشکری او د الله نه شکر قسم تاسو معلومه ده دا به جهنم ته زی الله دې تاسو معاف کیدا سنورم ډیر اعمال دي بار المچی ده چې د معاشري بنیاد باندې تاسو اولي کم چې زموږ عام په معاشري کې دي داسې تاسو د دې بیا ریکارډ مو اورئ تاسو د قرآني کریم کې بیا وګورئ خپل ځان پوي کې په حدیثو کې ځان پوي کې اوس د جنت عملونه جنت ته بڅوک زی الله دې پوي کې الله تعالی دې لږ وخت برکت واچي چې تاسو ته وایم ټولنه اول ایمان چې ایمان راړو دا به جنت ته زی دویم عمل صالح نیک عمل چاو کو نیک عمل څه ته وایي هغه عمل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا ګوري نیک عمل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی هغه نیک عمل نه دی یو مثال در کومه د تاسو په دې ور باندې کزه اوس موږ کومه دا مسخوتن او درې سجدي وکم بیا بچی غلط شو کنه ولی غلط شو سجدي کوم ما کنځل نه کولې ما سبحان ربي الاعلى په کې ویلي زګه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی بس هر عمل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی دا جهنم دی هر عمل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی دومره معلومات کوي چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړی هغه عمل به ګناه وي هغه به بدعت وي هغه به بدعت وي اوس تاسو آیتونه واورئ سورہ بقرہ آیت نمبر 82 کې الله فرمایي والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنه هم فيها خالدون چې ایمان او نیک عمل وکړو دې به جنت ته ځي همیشه به جنت کې بیا آیتونه دي باندې نورم دي دویم هغه سره چې الله ته رب وایي رب څه معنا ده حاکم خالق رازق او مالک یا حاکم یعنی خپل اختیار الله ته ورکی خپل اختیار الله ته ورکی الله ما چهره باره کې تاسو ویلي دي ما چهره باندې سوي چې تاسو ویلي دي ما کور باره کې الله تاسو ویلي دي زما د خدي باره کې زما د بچو باره کې مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلي دي یا الله زما کور به تک کسبي کاروبار باره کې الله څه ویلي دي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه خود لري یا الله زما کاروبار به هغه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خود لري دوستی باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ویلي دي یا الله زما دوستی به هغه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي ندته وای ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا بیا په دې خبرې ټیک شو کلک شو ځکه دا اسانه خبره هونه ده کنه دا کو جګړه ده تیار چې دا شي کوي هر دغه باندې جګړه مخې او ته په ټینګ شوې نو تتنزل عليهم الملائکه الا تخافوا ولا تحزنوا الله بور باندې فرشتي راوستي چې خپګيږي غمجن کېږي مې اطمینان مراشي او مرګ حالت کې به هم او ابشروا بالجنه التي كنتم توعدون د جنت زیره دي ته ورکه الله فرمایي الله جنت زیره ورکه دیتا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت باندې عمل کوونکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بخاری شریف حدیث ته چې ټول امتیان به جنت ته ځي مسلمانان خو هغه څوک چې انکار وکړي صحابي پوښتنه وکړه چې یا رسول الله جنت لونه به څوک انکار کوي لا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې زما د خبرې منلو نه انکار وکړو د جنت ته دتلو نه انکار وکړو دا څومره صفه خبره ده زما د خبرې منلو نه چا انکار وکړو د جنت ته دتلو نه انکار وکړو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره منون کې دا به جنت ته ځي بخاری شریف حدیث ته دا بل ګور ډېر آسان ما جمع کړی دي چې تاسو لپاره آسان نه چې تاسو کولای شئ چې لار شي جنت الله تعالی دې موږ ته پیښ کی راکړي راته دولس رکعات د ورځې څوک چې سنت وکي دا به جنت ته ځي دو سحر څلور غرمه اول دو بیا ورستو همدا غرنګ دو ماخام دو مسکوتان دا کم اس کم دولس رکعات چا چې دا وکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا به جنت ته ځي او دا ابو داود او مسلم شریف کې او ترمذی شریف کې د حدیث ته باقاعده دا به جنت ته ځي متقیان الله دې یاري چې ګناه پری دا به جنت ته ځي سورہ آل عمران آیت نمبر 198 کې الله تعالی فرمایي چې لکن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للابرار الله نه یریږي ګناه پری دي الله نه یریږي ګناه پری دي دا به جنت ته ځي همدارنګي الله نه یریږي یو تقوا ده یو خشیت ده خشیت وای دا ذکر داس یره چې پیراشي لکه جهنم ذکر وشي دا چې موږ اوره پیږو دا الله د عذاب یره راشي دا چې اوره پیږي قیامت کې ذکر راشي دا چې اوره پیږي دا چې خلقوم د الله نه رپیدون کې خلق جړیدون کې خلق لرزی راتلون کې خلق دې به هم جنت ته ځي سورته بینه
آیت نمبر 7 و 8 کے اللہ تعالیٰ فرمائی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لهم خیر البریہ جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیها ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربا دا اغا چا دا پاری دا جنتونه چې الله نو یریږي لفظ پیراشی سلور شرطنا سورۃ عصر کے اللہ خود لی ایمان عمل صالح تواصو بالحق تواصو بالصبر ایمان ورستو نیک عمل د حق دعوت نور خلق ته رسول په دې لارې کې چې کوم تکلیف په ملاو شي باغی صبر کول او خلق ته صبر نه ویل دا بم جنت ته محبوب شیخ خرج کول خستز مکه د جمعه ته ورکی وغیرہ دا آیتونه چې کله نازل شول عمر د انتونو خپل چې کوم ډیره مینه ور سره وینځه هغه آزاد کړل همدا رنګ تلحر د انتونو خپل خوب باغ د الله په لار کې ورکو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون هغه شی خرج کې چې تاسو سره ډیره مینه ده دا به جنت ته ځي دا به جنت ته ځي مجاهد چې د الله په لار کې jihad کوي ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون سوچ دا الله په لار کې جنگ کوي خپل مري کافر مړ کوي د لپاره جنت ته دا به جنت ته ځي تاسو سره چې کوم برابرۍ د لک توجه سره اوري جګړه پرې خودون کې جګړه راغله د الله د لپاره په نه کوم جګړه بس الله د لپاره معاف کړي نه کومه جګړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې حق وو او جګړه پرې خدا د لپاره ز ضمانت ورکوم جنت کې د منځ کې کور زیاته سره وکړو معاف مې کړه الله د لپاره مې معاف کړه الله د لپاره معاف کړه د جنت په دې منځ کې کور ورکوم دروغ نه وایم کې په مذاق کې ولی نه لطیفه مفتفو کې موږ من دروغ وایو چې دا دروغ پرې خودل دا به جنت ته ځي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ده او د مسلم شریف حدیث ده بل حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلم شریف حدیث ته چې زرونه نرم وي لکه د مرغانو پرېندې چړیا وغیرہ باندې زړه وړو کې زړی دومره باندې خبره باندې خپای دومره باندې خبره باندې خوشحالي دومره باندې خبره باندې ژاړي په دومره باندې خبره باندې بیا راځي کیږي وړ زړه ولا دا مضبوط زړونه د الله نه دي خو دا نرم زړونه د الله خوختي دا بم جنت ته ځي بل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې څلور کسان داسې دي چې دا به جنت ته ځي یو هغه حاکم چې انصاف کوونکی وي یو هغه فیصله کوونکی چې صحیح سره فیصله کوي او بل هغه چې خپلوان سره خپلوالي کوي تر ماما کاکا اورور خوري خپلوان وغیرہ دې سره خپلوالي کوي او بل هغه سره چې غریب هم دی بچی هم دی هغه باوجود سوال نه کوي سوال نه ځان بچ کوي الله وایي دا به جنت ته ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د دوو یا د دوو لونو نه زیات پرورش چې وکي دا به جنت ته ځي لونی دي یا نوسیانی دي یا ورېری خورزي دي یا پردي لونی دي دراوستي دي کور کې هغه رالوي کې تربيت وکړو او خمسدار رزق بندوبست ورته کو بیا وعده کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مسلم شریف حدیث ته چې دا به د بوت نه نسی جنت ته بيبوزي ځان سره دا چې لونی دي موږ په خپکیګو حالان کې دا د جنت لاري دي دا د جنت لاري دي الله دې موږ تاسو ته نصیب کړي د خدمت ډېر اساني خبرې الله جنت ته بهانه جوړي د تلو لپاره خو کچېری موږ لږ داسې ځان برابر کو الله تعالی خو موږ هوته سایت ته کیږو چې ته ومنه ګوري د الله نه ځان مسعود قرآن نه ځان خطا کوا د حدیث نه ځان بچ کوا او خلق نه ځان بچ کوا دا وابي دې دا فلانه دا دې ظالم متا ته قرآن او حدیث ته کغار څه دغه پوښو کاری توشه ته غن قرآن او حدیث راخلا او نو د قرآن او د حدیث خبره د الله او د الله حدیث خبره منه د چاراندام نو ورستو 2 رکعات نفل کول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په خطر کې سره او د سوکړو چاراندام او به 2 رکعات نفل وکړ په توجه سره نو د ګناهونه به معاف شي د ګناهونه په ټول معاف شي دا معاف ده جنت ته د نمازان وای او د سوکړو چاراندام او دغه ویلي چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله د جنت په اتو دروازو کې چې په کمینه نوځي نه نږدې سره چرندام یو کړو دغه کلمه وای په بل حدیث کې ورسره دا دعا هم ده رب اجعلني مقيم الصلاه رب اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين دغه دعا ورسره وکړه دغه جنت تزي دغه جنت تزي دا څومره ورکوټ عمل
دا دوه رکعات زمره ورکوټه عمل دی. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اره چې کله معراج په موقع باندې جنت تلاړو الته کړپاو او د بلال رضی الله تعالی عنہ وې بلال ته څه عمل کوي چې جنت ته تلای و یا رسول الله نور خو ما ته نه معلوم و چې زه او د سو کوم چرندام نو دوه رکعات نفل کوم نو دغه عمل دی. بهرال دی باندې حدیث نور هم دي دومره جهاد چې چاوکړو لکه یو اوخه چې لشي یا غوايا میخه یا بيزا دا دومره باندې وخت لګي دا یو تینه چې دا سره راکاږي دومره چې چا پیرو الله په لار کې په جهاد کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د باندې جنت واجب ده. معاذ ابن جبل نه روایت ده دا دومره لږ جهاد هم چې چا وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي 99 نمونه د الله چا یاد کړل د جنت ته ځي 99 نمونه او ترمذی شریف کې الله تعالی 99 نمونه رسول الله صلی الله علیه وسلم خود لیم دی هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم والملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الرشيد الصبور پورې او بخاری شریف کې نمونه نشته دا حدیث بخاری ده چې چا د الله 99 نمونه یاد کړل د جنت ته ځي ځکه چې وی پیژندو الله زورور ده نو ته بل چا ته څنګه وای چې پلاني را مدد شه چې الله نه یریږي ته بل چا نه څنګه ویریږي چې الله ته خالق وای ته بل چا ته څنګه ورځي چې ما تراکا. بهر حال د دې لپاره جنت ته عمدانګي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه زنانا چې روزي ساتي او منځ کوي او د خاوند اطاعت کوي دا به جنت ته ځي هغه زنانا چې د مانځه او د روزو نه بعد زکات فرضي او حج فرضي خو اسیم ده پکې نو د خاوند تابعدار وي او خاوند لپاره د سکون ذریعہ وي دا به جنت ته ځي. او هغه زنانه او سړی بخاری شریف حدیث ته ده چې د دوه شیونو حفاظت وکي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جنت ذمہوار ما یو د ژبې او یو د خپو منځ کسړی د وکړه شرمګا د دې حفاظت وکي نه چا تخکار کی او نه د چا وګوري دا به هم جنت ته ځي. الله تعالی دې موږ تاسو ته نصیب کړي. همسایه سره خاص سلوک کوونکې دا د همسایه لپاره بهترین وي. یعنی ما زار مشه درسونو کې کتر ته مکمل او شو چې ټول قران کریم وایي نو زه یو هغه تاسو په یوم ان شاء الله ک الله وکړه نو زینو موږ سره کمې زینو موږ سره شته نه دي داسې لوی جمعات وي لوی حال وي روزانه درسونه وي روزانه ترجمه وي نو موږ روزانه کوله په بهر زموږه نشته لا قسمت کې الله تعالی دیو چې داسې وشي نو بیا تاسو د قران په یو ټکی یو حکم باندې پوښی ان شاء الله. یعنی کته کور کې صابو پخکړی دي کنه ته بل کرا واسطه کې دې چې وي صابو ته ضرورت دي کې دې چې وي وبو ته ضرورت دي کې دې چې بل شي ته ضرورت دي نو دا چې استای راستای په د باندې هغه محلم وکیږي خسته کیږي او د باندې الله رضا هم حاصل. بهر حال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قران حفظ کو پزړه کې او بل کې دې حامل د قران وی ویل زده کړو عمل پې کوي. بهر دا ټول تقریبا په یو تفسیر کې راځي هغه د پاره هم جنت ته صرف هغه د پاره نه د مور او پلار ته بدل تاج او غستولې کیږي او د بدل سو کسان سفارش کولې شي. الله دې موږ تاسو ته نصیب کړي. سلام اچونکې نن سبا خو چې سلام اچم نو مخته واړی او تاسو خو کلیوالي لکه گزارت کې شهرونو کې خو سلام نه اخلي نو بهر حال ډیر سلام اچونکې دا د جنت لاره ده د باندې جنت اساني هر څوک چې ګوري سلام اچو کور ته نو سلام اچو صحابه کرام په باقاعده بازار ته تلل د سلام اچولو لپاره ډیر ملاو شو ډیر سلام اچو او ترمذی شریف حدیث ته بیا او دې سره دام دي چې 4 روټي ورکړل پیژنې کنه پیژنې روټي ورکړل دسترخوان کولاو هر چا ته روټي ورکا کمنالي کې ورکا غریب ته ورکا مالدار دی چې مالکی دی هغه ته ورکا بل چاته دا روټي ورکول دسترخوان کولاو ساتل دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا جنتی دی د جنت تزي د الله لپاره علم ورخودل یو آیت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بلغوا عني ولو آیا یو آیت دزکم بلته ورا سوا الله لپاره تا قران ټکه چاته وخذو حدیث دی چاته وخذو دا به هم جنت تزي دا د مسلم شریف حدیث دی. مریض پختنه کول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما خام کې لاړی سحر پوری او یا زره فرشتي ته د مغفرت دعاګانې کوي چې ورځ لاړی ما خام پوری او یا زره فرشتي چې شپې لاړی سحر پوری او یا زره فرشتي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مسلم شریف حدیث ته چې د بیمار پختنه کوله دا داسې دی لکه د جنت باغ کې ګرځي میوه خوري دا دنیا کې جنت باغ کې ګرځي او میوه خوري
همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې سترګې لاړې ړوند شو او د په باندې صبر وکړو د به جنت ته ځي. محبوب شي نه دي د سترګې دواړې دا لاندې شو د صبر وکړو د به جنت ته ځي. مور او پلار خدمت وکړو د بډاتوب کې. مسلم شریف حدیث ته دا غسړې دي حلال شي چې بډا مور او پلار ومندل او د دې په جنت ته لانړو. نو چا چې خدمت وکړو د مور د پلار د دواړو یا یو ورته ملاو شو نه د به جنت ته ځي. د به جنت ته ځي. تکلیف دی شی لارې نه لري کول ازغه ده ونه ده لار مخ لارې تنګو کنه کورونم لارې تر وباسو وبم لارې ته وباسو وبل لارې ته وباسو سار چې ګنټولم نو لارې ته وباسو بهرال اره ګندګي زموږ هر شی بلارې د ګن مپلارې ده ګنم بلارې ده نه لار کولاول لارې نه تکلیف دی شی لارې کول لار آزادول چا چې لار آزاد کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د جنتی ده د جنت ته ځي. بیماری باندې صبر کول. سړی بیمار شو دا یو کد حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم بخاری شریف حدیث ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو زنانه ورته راغله هغه باندې میرګي هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ارزو کو چې ما ته دعا وکړه چې ما نه میرګي لري شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل کته په دې میرګو باندې صبر وکړه الله به جنت درکړي. و یا رسول الله زما باندې چې دوره راشي زه به بربند شم به پردې شم دومره دعا ته وکړه چې د پردګي زما الله نه کوي. وای خدومره دعا درته کومه وای نور ما به دې میرګي وی ځکه چې د جنت ته لاړ شم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دی به جنت ته بیمار وی صبر دی وکړه الله د پاره دا به جنت ته ځي. همدارنګه هغه زنانا چې خپل خاوند سره مینه کوونکی وي ډیرو بچو راوړونکی وي سره د ظلم د خاوند د بدخویي د ور سره په صبر ژوندۍ تیري دا به جنت ته ځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا به جنت ته ځي. او بیا الله تعالی فرمایي دا سي خدای درته او خایمه چې هغه جنتی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هغه سره د خاوند د بدخویي هغه ور سره صبر کوي د الله رضا لپاره او ډیر بچی راوړي او د الله لپاره صبر کوونکی وي. بل حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم حلال شیونه څوک حلال غني حرام شیونه حرام غني دا به جنت ته ځي. بل حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دو بچی دي چا منشي ماشومان د بلوغ نه مخکې او د صبر وکي دته په بیت الحمد یو کور جوړ شي جنت کې نوم به بیت الحمد وي. چا چې صبر وکړي صحابي پوښتنه وکړه کایو وای کایو وی هم ماشوم بچي مړ شو د صبر وکړو کمور دی او کپلا دی دې په صبر وکړو. ډېر اسانه مسالین دي. لا حول ولا قوه الا بالله. څوک چې په شوق سره په مینې سره دا کلمه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا د جنت د خزانو نه خزانه ده. لا حول ولا قوه الا بالله. هیڅ څوک نشته طاقت حایل کوم کې نه د چا طاقت شته د نیکیو د بدی او نه د کیدون کې بلکې الله تعالی ده. دا کومه په خله وایي په عمل کې غنه وایي کله وایي چې یا پلاني را مدد شکل وایي یا پلاني را مدد شکل وایي پیسې نشته او کله وایي دا نشته د ایمان کې هم راځي چې الله دې بل چا هیڅ نشته دی. لا حول ولا قوه الا بالله. سبحان ربي العظيم وبحمده دا چې چا ویلي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د جنت ته ځي. د لپاره جنت کې د کجورو ونه ولګول شي. چا چې سل کرته ویلي سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده څومره وړه کلمه ده سکند یا 2 سکند په لګي سبحان الله وبحمده دا 3 سکند په لګي سل کرته دا چا ویلي د ټول ګناهونه به معاف شي کله سمندر د جګونو برابر ګناهونه ولې نه دا به معاف شي. کمه زنانا چې حمل پریوزي او د په صبر وکي دغه چې حمل اسانه خبره خو نه ده به پر ودل نور غرانه خبره ده دبه د خپل بچي په ګوتینه نیولې وي د جنت ته وځي. او هغه سره چې خپل مال باندې قتل کړل شي دام شهید دی زه به هم جنت ته ځي. همدارنګي د چا دفاع دي چې وکړه په غیر موجودګي کې لکه دا سره د پس بدی خبرې کوي د نشته خدای وجره پس بدرت مو وای زه به خبر کېږم هغه زما مسلمان ورور دی نو دا دفاع کوونکې دی به الله تعالی د اور نه آزاد کی دی به اور نه آزاد کی. سوال نه کوونکې چې دی مجبور دی هغه باوجود سوال نه کوي دی به هم جنت ته ځي. غصه کوونکې غصه راغلی دا خو الله رضا لپاره غصه کی دا به هم جنت ته ځي. مازدیګر او د سحر منځ کوونکې دغه د دوا یخسور کې منځونه کوونکې دي دی به هم جنت ته داخليږي. مسلم شریف حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ماسپخین نمخ کې او مازدیګر نمخ کې 4 رکعات نفل کوونکې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دی به جنت ته ځي. ماسپخین نمخ کې هم کوو او مون مازدیګر نمخ کې نه کوو.
مازدیګر نه مخکې 4 رکعات نفل کوونکې دی به جنت ته ځي مسلسل 40 ورځې تکبیر اولا سره جمع اونی ولا دا به هم جنت ته ځي جهنم نه آزاد شو او تکبر او خیانت او قرض نه پاک نو لکه چې قرض چا باندې وو نو د جنت نه ساری کی تر څو پر قرض ورکړې نه همدا رنګي وکسان به د الله د سوري لاندې ویو جنت ته زارغه خمخارزي عادل بادشاہ چې هغه عدالت کوونکی وي د الله عبادت کی مصروف نوجوان ځوان د خدای الله په عبادت کی مصروف دی او هغه سړی چې زړه جمعات کړي یو مونږ کړه نه به جمعات کې زړه لګیدلی کله به زما اذان وکړه کېږي چې لاړ شمه صفای کوم برابرې کوم موږ جمعاتونه داسې دي چې کور کې یو شان دي حال وي د کمرو د جمعات په بدلې دوه حال نه او هغه سړی چې هغه په تنهایی کې د الله د یری او جړېدل سترګې اوخ کې لاړې په تنهایی کې دا به د الله تعالی د عرش ته سوري د لاندې وي او هغه سړی چې ګناه دعوت یو خزه ورکی سره د دې چې خزه ډېر خپل هم ده او د خاندان هم ده خدای د الله د رضا لپاره پریدي دا به جنت دا به الله تعالی د سوري لاندې وي او هغه سړی چې پټه صدقه ورکړي پیسې ورکړي د الله په لار کې څوک خبر نه دي او بل حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ بن انس رضی الله عنه روایت ته چې معاف کون کې د نور خلقو ته معافي کون کې دا به هم جنت ته ځي اذان جواب ورکون کې اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اکبر بس الله اکبر او حي على الصلاه حي على الفلاح بس لا حول ولا قوه الا بالله دی ویلي بیا دعا وکړه امر به هذه دعوت تامته بیا درود شریف والی رضیت بالله ربا وبالاسلام دينا دا کلمه ویلي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د باندې جنت ته د باندې ما شفاعت فرض ده واجب ده زبه کومه شفاعت ډېر سجدي کوونکې یو صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې ما تاسو سره یو د جنت کې تل خوختي وای خامہ سره ملګرتیا وکړه په ډېرو سجدو کې ډېر ځات موږ نفلونه کوا جمعه جوړونکې جمعه څوک جوړای من بنا لله مسجدا چې الله د لپاره جمعه جوړ کو الله د لپاره جنت کې کور جوړ کې الله جنت ورکړي فرض مانځنه بعد آیت الکرسی وایونکې مونږه سنت ته بیړوي خو ګوره ذکر اول سنت ته ذکر اول سنت ته ذکر اول سنت ته څوک نه مانی ما سره کینه چې حدیث باندې کوی کما اول ذکر کا بیا کوي څنګه نه ختمي کوي نه کوي خو نه ده نه چرته یو سره د عمر د انتم سره ناسو هغه فرض وکړ نو پاتې عمر انتم د اسلامونه نه ونی ول کینه وای لمخکینی خلک وای ځکه هلاک شوی چې فرض نه فورا به منډه وهله نه دا ذکر ده دا اوګد ذکر ده سبحان الله دې درې شوار الحمدلله درې شوار الله اکبر درې شو بیا اخر کې لا اله الا الله لا شریک له او یو ور آیت الکرسی چې فرض منځنه بعد آیت الکرسی ولستلا دغه د مرګ نه علاوه بل څه جنت نه ایساره رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نو دومره لوی نام در کو تاسو نور څه وایي جنت د جنت چې کچري موږ اومنو موږ عمل پیو خدا خدای ته موږ په نور مصیبتونو کې راشو همدارنګ یتیم ساتون کې په کور کې د جنت تزي چې سحر ویلي اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت سحر ویلي مخام پوری دې مرشو دې به جنت تزي مخام یو ویلي سحر پوری مرشو دې به جنت تزي چې ویلي سحر یا مخام نه بعد رضیت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبي صلی الله علیه و آله وسلم دې به جنت تزي کدا ورځ کې دلاله مرشو حج وکړو دې به جنت تزي عیادت به خبره خدا ستو شولا جمعه سره تعلق لرونکو هم وشلو سل رحمی کول خپلوانو سره دې به جنت تزي همدا غرانګي دا حدیثونه ډیر زیات دي او یا زره کسان به بغیر حساب کتاب نه جنت تزي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي پښتنه وکړه وای موږ په خپل کې پیدا شو دا څوک دا یا زره دا څنګه وی دا مخکینی خلک دي دا ورستونی خلک دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دوباره راوته موږ ته پښتنه وکړه چې یا رسول الله دا کم خلک دي وای دا هغه خلک دي چې دمونه و غیره علاجونه نه کوي متوکلین دی الله باندې ځان سپاري هر معاملې کې په الله باندې ځان سپاري دا به الله تعالی بغیر د حساب کتاب نه موزي دا حدیث لګران دی عائشہ رضی الله تعالی عنها ویل چې یا رسول الله ما ته دعا وکړه چې زه په حساب شم الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ته پکې ورپسې سعد رضی الله عنه فرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکړه وای عائشہ د نمبر ویوړ دا حدیث ګران دی یو بل حدیث اور غدر رسان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې او یا زره کسان به جنت تزي زما امتیان
او هر کس سره او یا زره نور کسانی هر کس سره او یا زره نور کسانی او زه په قیامت کې په خپل امت باندې خوشاليږم چې دا به نور امتونو نړیږي او داسې خلک وي پیغمبران چې چا سره به یو کس چا سره به دوی چا سره به یو نوي او یو طرف ته وګورم لوی امت وي زوی مکه زما ده هغه به موسی عليه السلام بیا به زه خپه شم چې دا خو ډیر دي خو چې بیا خپل امت وګورم هغه به دنه هم ډیر وي په تاسو نه پوښتنه کوم چې د دې قابل وسوق وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دومره مینه وي یا دا هغه په عمل کولو خو عمل کړي یا هغه لپاره دنیا کې څه قرباني کړي وي بهر حال ذکر کوونکې صبر کوونکې شکر کوونکې الله دې موږ تاسو سره نصیب کړي اخر یو حدیث واورئ بیا دا خبره په دې باندې ختمو مونږ کو اخیری سره چې کوم جنت تزي اخره ځکه چې شفاعت به رسول الله صلی الله علیه وسلم وشي د بچانو بوشي فرشتو بوشي نیکانو بوشي او دغه رنګ د شهیدانو بوشي خلک برا ټول شي یو کس اخره پاتې شي دغه اخیری سزا بداوي چې الله به جهنم طرف ته ورمخ کی لاسه مخ به جهنم طرف ته نو دی الله ته سوال وکي چې الله تعالی جهنم ډیر تریخ ته بوی ډیر بدبوې ده تاوی ډیر زیات ته مخیرته اوس وځو او ډیر عزت تم شو ساغستنه شم یا الله دا مخ مې راوړاوه سره مخ مې راوړاوه چې دا مخ مې د جهنم نه راوړي الله تعالی ورته جواب کوي چې اے بندا کدا د تو کوم به بل څه غواړي وینا بل څه نه غواړم وای دومره غواړم نو الله به دا مخ راوړي چې دې مخ راوړي د جنت وګوري او د جنت نعمتونه به وګوري نو دې به څو وخت بعد بیا وایي چې الله تعالی دا جنت خو دې کولې خسته ده مالک دې جنت ته ورنشته کا نو دې ورته وایي تا ما سواده نه وکړي چې زه به بل څه نه غواړم او انسان دې ادم سویا ته ډېر به وادي او تم بیا واده خلاف وکړو وای الله به بل سوال نکوم وای بل خو نه کوي کنه وای نه بل نکوم به دې جنت ته مسره ورنشته کا نو بیا الله دې جنت ته ورنشته کی چې کله دې جنت ته نږدې شي د جنت هوا د جنت خوشبويانه حاضرونه مزیدا به وګوري څو وخت تیر شي بیا به سوالو کې چې الله تعالی د دروازې ته می وردن نکړ بیا به الله ورته وایي ته کومه سواده کړی و کومه سواده کړی و خو ګوري الله به ورته په خپل خای د سوالونه لالچ به الله ور کوي دا دومره مینه ده الله د خپل انسان سره او خاص کر د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی مسلمان سره د ګورنګار سره او بیا به الله تعالی ته وایي چې خیر دې ما صرف د دنه وردن نکړ بیا به الله جنت ته ورننه باسي او بیا به ورته وایي چې جننه وزا او د دنیا لستو یو حدیث کې څلورتو دي د دومره واخله دا به تا د پاره وي دا سړی ورته جواب کوي چې الله ټوکی کوي نو تا ما سره د ټوکو سړي ته رب یې او ته خالق یې او مالک یې اول دې څه سره راوسته معنا اوس وایي چې دومره واخله لکه د لستو نو الله دې وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکې شو وی خندل دا حدیث چې عبد الله ابن مسعود بیانو نو هغه خندلې او بیا ول تاسو ما نه پوښتنه ونه کړې چې ولې خندل دا حدیث چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوریدو نو هغه خندل نو ځکه ما خندل نو الله ورته فرمایي چې نه زه ټوکې نه کوم ما سره ډیر زیات ځایونه دي د ستادي د پځلرتو د دنیا د څلورتو تاسو را دي او د دنیا د لستو تاسو را دي او د جنت د دومره لوی وي لکه چې موږ بیان کو تاسو ته دا په دومره لوی چې د خالي ځایونه بولي الله ورته نور خلق پیدا وکي هغه ته ورشي دا الله باندې تنګيږي نه ورکه کیږي نه او مؤمن چې وي دا په جنت ته ځي ها اخیری خبره یو کومه موږ ځین کې مؤمن دار دي چې اسیم جنت ته زمانو دا سم وایي ځکه چې قبر ډیر سخت دی قیامت ډیر سخت دی یو ور جیل برداشت کولای شي یو ور تصور ته تیرولای شي چې ورته مسوک واچي نو کدا قبر را باندې راتنګ شو جنت ته ولې روستو مزل دی نو دی وجنا هر وخت استغفار ویل هر وخت او اخیری او ډیره بهترینه غدر تو خایمه طریقہ چې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي څومره الله فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې تپکی عذاب نه ورکوم او استغفار چې وای عذاب نه ورکوم دا د الله وعده رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف وړي دي خو استغفار پاتې دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کم از کم 70 کرتے یو حدیث کې ده 100 کرتے ورته تاسو استغفار وایي سوچ استغفار وی الله تعالی به جنت ته بوزي الله دې موږ تاسو جهنم نه بچ کړي الله تعالی دې موږ تاسو ته جنت را نصیب کړي الله دې موږ په دې باندې پوي کړي الله دې عمل کولو توفیق راکړي سبحان ربک رب العزه عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین دا هو دې باندې